احادیثو د نبی صلی الله علیه وسلم کې یو څلور اذکار راغلي دي چې هغه نبی صلی الله علیه وسلم دغه څلور اذکار او دعاګانې به نبی صلی الله علیه وسلم په رکوع کې کولې او رکوع دا په مانځه کې یو اهم رکن دی. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تقبل صلاة رجل لا يتم الركوع والسجود. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د هغه سړي د سره مونځ نه قبلېږي څوک چې په خپل مانځه کې رکوع او سجده په صحیح طریقه باندې ونه کړي. نو څلور اذکار په رکوع کې به نبی صلی الله علیه وسلم کول دا د نبی صلی الله علیه وسلم ثابت دي او دا اذکار موږ او تاسو له سبحان ربی العظیم نه رستو کول فکار دي. کله چې موږ سبحان ربی العظیم درې ځل یا یو ځل ووایو د هغې نه رستو موږ له دا اذکار کول فکار دي. اولنی ذکر هغه دا ذکر دی سبوح قدوس رب الملائکة والروح. دا په حدیث کې راغلی عن عائشة رضی الله تعالی عنها قالت عائشة رضی الله تعالی عنها فرمایي ان النبي صلی الله علیه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده. نبی صلی الله علیه وسلم په خپل رکوع سجده کې دا ذکر کوو چې سبوح قدوس رب الملائکة والروح. رواه مسلم. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. دویم ذکر په رکوع کې نبی صلی الله علیه وسلم دا ذکر کوو چې سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. دام عن عائشة رضی الله تعالی عنها قالت دام عائشة رضی الله تعالی عنها فرمایي وكان النبي صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده. چې ډېر زیات به په رکوع سجده کې دا ویل چې سبحانك اللهم ربنا حمدك اللهم اغفر لي. يتأول القرآن. دا به ډېر زیات په رکوع کې کوو چې سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. رواه البخاري. دا حدیث امام بخاری راوړی دی. دریم ذکر چې راغلی دی فعن علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه علي رضی الله تعالی عنه فرمایي ان النبي صلی الله علیه وسلم كان اذا ركع وی رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې رکوع وکړله نو قال داسې به ویل چې اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك اسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. دا ذکر به کاو. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. څلورم ذکر هم راغلی دی فعن عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه. د عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه روایت دی قال دا وی قمت مع النبي صلی الله علیه وسلم لیلة. زه د نبي صلی الله علیه وسلم سره یو شپه په مانځه باندې ودرېدلم. فلما رکع کله چې نبي صلی الله علیه وسلم رکوع وکړله نو مکث قدر سورة البقره. دومره اوږده رکوع نبي صلی الله علیه وسلم وکړه چې د سورة بقرې په اندازه باندې اوږده رکوع نبي صلی الله علیه وسلم ته ایثار شو په رکوع کې. او یقول فی رکوعه نبی صلی الله علیه وسلم په رکوع کې دا دعا او دا ذکر کولو چې سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمت. دا حدیث امام ابو داود هم راوړی دی او نسائی هم راوړی دی. نو دا څلور اذکار موږ او تاسو له پکار ده چې دا موږ په خپل رکوع کې خامخا کوو او رکوع ډېر په ښه انداز باندې کوو. بیخي جلدي په دې رکوع کې نه کوو ځکه د هغه سړي بیا مونځ نه قبلېږي څوک چې ډېر تلوار کوي او سجده او رکوع په صحیح طریقه باندې ونه کړي.